خپله امام مهدي صاحب څوک دی؟ امام مهدي به چیرته ظهور کوي؟ دی به قائد او حاکم د مسلمانانو وي. داسې وضاحت شوی چې د کوم ځای پاچا وي. او بیا حضور فرمایي چې د امام مهدي نه بعد بیا به په ژوند کې مزه نه. که عیسی علیه السلام چې کله راښکته کېږي نو دلته د امام څوک دی؟ امام مهدي صاحب به عیسی علیه السلام ته ست وکړي بله، چې راځه صلی بنا موږ ته مونځ راکړه. داسې خلک چې ځان ته د عالمانو نسبت کوي هغه هم دا وایي دجال نشته، امام مهدي نشته، والله قسم هم کوي چې عیسی علیه السلام نشته. دا بیا څه خبرې دي؟ د هغې وجه دا ده چې دوی منکران د احادیثو دوی بیا دا وایي چې پیغمبر ته دا حق نه دی ورکړ شوی او پیغمبر دا صلاحیت نه لري چې یو څه حرام کړي. چې امام مهدي صاحب کله ظهور وکړي نو د 70,000 علماو نه به هم سر پرې کوي. امام مهدي صاحب به جنګونه کوي؟ که هغه کافر دی که مسلمان دی، خو چې ځمکه کې فساد کوي هغه به ټول مړه کوي. د دې فدایان، د دې عسکر څوک وي؟ چې دا افغانان به د امام مهدي صاحب ډله ګرځېږي نو د لوی افغانستان نه به یو کلک جماعت روانېږي او دا به د امام مهدي صاحب معاونت کوي او د هغه ملاتړ به کوي. بسم الله الرحمن الرحیم. درنو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. په دې هیله چې بیا هم روغ جوړ خوشحاله او د خپرونې سره اوسئ. قدرمن لیدونکو، د خپرونې نننۍ موضوع مو د قیامت د علامو د خپرونو په دوام نن د قیامت په یوې بلې علامې باندې خبرې کوو چې هغه د امام مهدي صاحب ظهور دی. نن په دې باندې خبرې کوو چې خپله امام مهدي صاحب څوک دی؟ امام مهدي به چیرته ظهور کوي؟ د دې راتګ ته به په هغه وخت کې چې کله ظهور کوي په ټولنه کې او په نړۍ کې به ضرورت به څومره د امام مهدي ملګري به څوک وي، همدارنګه امام مهدي صاحب به کوم کارونه مخته وړي، کوم کارونه به کوي او همدارنګه امام مهدي به له کومو چیلنجونو، له کومو مشکلاتو، له کومو تکلیفونو سره مخ کیږي. د دې او د نورو پوښتنو د ځواب ویلو لپاره سره خوشبختانه په خپرونه کې قدرمن میلمه دی شیخ الحدیث محمد حکیم مظهري صاحب را سره دی. کور دی ودان مې چې له ځانه سره لرو. شیخ صاحب ښه راغلاست. شیخ صاحب راځو د قیامت علامې دي. د ډېر لیدونکو دا غوښتنه او فکر کوم هغې داسې فکر کړی چې د دوی لکه چې دغه علامې د یاده وتلي دي. د ډېرو غوښتنه دا وه چې په دې باندې خپرونه وکړي. نن یې وخت را رسېدلی. راځو دې ته امام مهدي صاحب ته ورځو. د دې ظهور به څه ډول وي او خپله امام مهدي صاحب څوک دی؟ نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. جناب سیرت سے یقیناً دا یو مهمه موضوع ده بله چې امام مهدي څوک دی او کله به راځي او د مهدیتوب دعوه ډېرو خلکو کړې ده. بله موږ او تاسو به څنګه معلومو چې کم صادق دی او کم کاذب دی؟ دا مهمه موضوع ده. په دې کې مختلف احادیث راغلي دي. بله او که د ټولو بیان کوو نو اوږدېږي رانه خبره، خو مختصره چې زمونږ او ستاسو اورېدونکي او لیدونکي ورباندې په دې مسله پوه شي. بله صاحب، زه به تاسو ته د امام مهدي علیه السلام متعلق 15 خبرې وکړم. اولنۍ خبره د ده نوم به صحیح. بله نو په حدیث د عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه کې راغلی دی، رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم فرمای که دنیا کې یوه ورځ هم پاتې شي، یعنی دنیا نور ختم شي خو یوه اخرنۍ ورځ، بله نو دغه ورځ به الله تعالی دومره اوږده کړي چې الله تعالی به په دې کې یو سړی ولیږي چې زما د نسل او زما د اولاد نه به او یا زما د اهل بیتو نه به وي، د ده نوم به زما د نوم غوندي او د ده د پلار نوم به زما د پلار نوم وي. یعنې د ده نوم او زما نوم به یو شی او د ده د پلار نوم او زما د پلار نوم به یو وي. د دې حدیث نه معلومیږي چې د دغې مهدي چې موږ او تاسو یې په انتظار کې یو
د ده نوم به محمدي بله او د پلار نوم به عبدالله. دا د امام حسن رضی الله تعالی عنہ د نسل نه بی چې هغه د فاطمه زهرا رضی الله تعالی عنها زوی مبارک دی، نو دا فاطمیم دی او حسنیم دی، نو دی نوم دی. دا د سنن نبی داود روایت. دویمه خبره مونږ او تاسو به د ده په باره کې څه عقیده ساتو. اهل سنت والجماعت د امام مهدي په باره کې څه عقیده لري؟ بله عقیده دا ده چې زر دی چې امام مهدي به پیدا شي، په آخره زمانه کې به ښکاره شي بله د پاره د دفع د فساد او د شرونو د مسلمانانو نه، او دا لکه عام علامې د قیامت چې دي دیم یوه لوی علامه د علاماتو د قیامت نه ده. عام علامو د قیامت کې چې موږ او تاسو د هغوی د ظهور او د وجود عقیده ساتو چې دا به راځي، نو په هغې کې امام مهدي داخل دی. بله دریم نمبر خبره سبب د ظهور. امام مهدي به ولې په آخر زمانه کې ښکاره شي؟ نو علماو لیکلی دي چې مفسدان به ډېر شي، شري خلک به ډېر شي، بله مسلمانان به وجني، فساد به کوي، ظلم به کوي، د مسلمانانو مالونه به اخلي، خلک به ډېر زیات تنګ شي د دې مفسدانو او د شریانو. د حالاتو نه به تنګ د دې حالاتو نه به جناب سیرت صاحب دومره تنګ شي چې هر یو به د مرګ آواز کوي چې کاشکې ما ته مرګ راغلی. دا څه حال دی؟ بله په دغه سخت وخت کې به الله تعالی چې دی مهدي علیه السلام ښکاره کي، او دا به یوازې حاکم نه وي، بله یوازې قائد به نه وي، دی به قائد او حاکم د مسلمانانو وي، او ورسره به دینی پیشوا او امام به هم وي. یعنی پادشاهي هم لاسته ورځي، بادشاهي به وي، بادشاه هم دی، خلیفه دی که نه، بله او قائد به وي د مسلمانانو، او دې سره د دې به یو دینی پیشوا وي، بله او د ده په مشرۍ به مسلمانان چې دی جنگ شروع کی، او مفسدان او شریان خلک به چې دی هغه مردار کی. شیخ صاحب داسې وضاحت شوی چې د کوم ځای پاچا به نو دغسې خاص ځای خو ما پکې پیدا نه کو، خو داسې معلومیږي چې د ټولو دنیا د مسلمانانو بادشاه به خلیفه به که نه، څنګه چې رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم او ابوبکر صدیق صاحب خلیفه و، عمر فاروق صاحب خلیفه و، دا صحابه کرام چې خلیفه و خو د ټولو مسلمانانو، نو دا خلیفة المهدي بم د ټولو مسلمانانو بادشاه وي، او خلیفه به او قائد او حاکم به. څلورم نمبر خبره دا ده چې د ده صفات به څنګه نو علماو د ده صفات لیکلي دي، تقریبا 9 صفات دي. اول نمبر دا دی چې اجل الجبهه، حدیث کې راغلی دی د دې وچ ولي سره مخامخ د سر چې کومه حصه ده دې باندې به ویښته کمي، لکه عام چې د خلکو ویښته دلته یي که نه ډېري، نو د ده به د مخکې طرف سر کې ویښته کم وي، یعنې غورځېدلي به لکه د خلکو چې غورځېږي. آفرین. او دویمه دا ده چې اقن الانف، دا پوزه به یې پورته وي، یعنې چتې به نه وي، نیغه به پوزه به وي. درېیمه دا ده چې زبردست عادل به وي. څلورمه دا ده چې ډېر نیک انسان به وي. پنځمه دا ده چې مفکر به وي، د مسلمانانو د مشکلاتو به یو ښکلی فکر کوي او د هغې اصلاح به کوي. شپږمه دا ده چې دا به د عیسی علیه السلام سره معاصر وي، عیسی علیه السلام سره به ملاقات کوي، رسو یې درته وایم. او په حدیث د ابو هریره رضی الله تعالی عنہ کې راځي، رسول الله مبارک فرمایي ستاسو به څنګه حال وي کله چې عیسی ابن مریم په تاسو کې نازل شي او امام شي د مسلمانانو، هغه به ستاسو نه وي، یعنی عیسی علیه السلام به امام دغه وخت کې نه وي، ستاسو امام به امام مهدي وي. نو د دې نه معلومیږي چې دی به معاصر او همزمان د عیسی علیه السلام سره وي. وم نمبر دا ده چې یملأ الارض قسطا وعدلا، ځمکه به د انصاف نه او د عدل نه ډکه کي، لکه څرنګې چې د ظلم او د زیاتي نه مخکې ډکه وه، دې ټوله ځمکه باندې به بس عدل شي.
نو دا و علامات په حدیثو کې راغلي. راغلي دي د امام مهدي صاحب په باره کې. پنځمه خبره دا ده، دا به څومره وخت د موده د خلافت وي. نو په حدیثو کې 3 قوله راغلي دي. بله یو 2 کاله، دویم 8 کاله او دریم 9 کاله. دا د سنن ابن ماجه روایت دی. خو علما وایي صحیح دا ده چې 2 کاله وي. راجح قول دا دی د موده د خلافت 2 کاله ده. بله شپږم نمبر خبره دا ده یو سوال پیدا کیږي چې دې کې څه حکمت دی چې دا د امام حسن رضی الله تعالی عنہ په اولاد کې برازي. د حسن ابن علی رضی الله تعالی په اولاد کې دی ولې پیدا کیږي، د بل چا په اولاد کې ولې نه پیدا کیږي. بله نو جناب سیرت سے علما دا وایي چې کله حضرت علی رضی الله تعالی عنہ شهید کړی شو، نو دغه وخت کې د مسلمانانو 2 خلیفګان جوړ شو. امام حسن رضی الله تعالی عنہ دا د عراق او د دې د اطرافو خلیفه شو او امیر معاویه رضی الله تعالی عنہ دا د شام او د دې د همسایه ملکونو خلیفه شو. 6 میاشتې امام حسن رضی الله تعالی عنہ دا خلیفه و. بله بیا ورسره یو فکر پیدا شو چې خلیفه خود مسلمانانو یوي یوي او دا 2 جوړ شو، نه په خپل رضا او د الله تعالی د خوشالولو دپاره او دې دپاره چې د مسلمانانو په منځ کې اتفاق او اتحاد راشي، نو بس هغه خپله چوکۍ د خلافت چې وه هغه معاویه رضی الله تعالی عنہ ته وسپارله او هغه سره بیعت وکړو چې بس ته زمون خلیفه یې. نو علما وایي امام حسن رضی الله تعالی عنہ یو ښکلی اقدام وکړو او د مسلمانانو د اتفاق او د اتحاد سوچ وکړو، نو الله تعالی د هغې په بدل کې دغه خصوصیت ورکړه چې امام مهدي به خلیفه یو د په اولاد کې. او یقینا جناب سیرت صاحب څوک چې د خپل نفس خواهش پرېږدي او خپل طبیعت پرېږدي او خپل خودغرضي پرېږدي د مسلمانانو د اتفاق او د اتحاد دپاره، د آخرت بدلی خو بشمار دي، خو جناب سیرت صاحب دنیا کې الله تعالی ښکلي بدلی ورکړي. نو په کار دا ده چې د دې نه موږ او تاسو هم سبق والو چې فکر سړی وکړي چې د مسلمانانو اتفاق او اتحاد په څه شي راځي، نو په کار دا ده چې سړی همغسې وکړي. 2 نمبر خبره دا ده چې د په خلافت کې به جناب سیرت صاحب ډېره پراخي. احادیثو کې راغلی دي چې اسمان نه به سخت بارانونه وریږي او دویمه دا ده چې ځمکه به زبردست فصلونه کوي، انتهایی ډیر، او دا ځمکې ګرځېدونکي حیوانات چې دي دا میږي وغیره دا به سم ډیر شي. او درېیمه دا ده چې امت مسلمه جماعت به ډیر غټ شي. څلورمه دا ده چې مال به انتهایی ډیر شي، پیسه‌دار بشي، دومره خلک به مالدار شي. دی به په خپله خلکو ته چې مال ورکوي بالکل برابر، یعنې داسې به نه چې یو ډیر مالدار یو به کم مالدار، نه، بس هر سړي سره به مال ډیری. بلکې یو ځل به داسې وشي، مسند احمد کې روایت دی، رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم فرمایي چې امام مهدي به خلک راغونډ کړي او اعلان به ورته وکړي چې تاسو کې څوک شته چې مال ته ضرورت لري، څوک مال غواړئ؟ ټول به وایي چې نه صاحب موږ ټول مالدار او زموږ مال ته هېڅ ضرورت نشته. دې کې به یو سړی راپورته شي ویلې ما ته ضرورت شته. امام مهدي صاحب به ورته ووایي چې ورشه هغه خزانه دار ته او ورته ووایه چې زه مهدي را لېږلی یم چې ما ته مال راکړه. نو دی ورغی، دی به ورشي او خزانه دار ته وایي چې زه امام مهدي صاحب را لېږلی یم، نو د هغه تا ته امر کوي چې ده ته مال ورکړه. نو هغه به ورته دا سره زر او سپین زر روباسي او ده ته وایي چې په لپو باندې خپله دې لمن کې اچوه، څومره چې وړی شي واخله. دی به جناب سیرت صاحب دا لمن سمه ډکه کړي، چې کله دا لمن او دا غېږې ډکه شوه تر دیزي پورې که نه، او کله روانېږي نو پښیمانه به شي چې والکه دا دومره خلک مال نه غواړي، یو تی او یو تی دومره لالچي او دومره حرسناک
دا څه کې وی دی به دا خزانچي ته دا مال بیا راوړي او ورته به وایي چې زه نه اخلم. ځکه چې څومره خلکو سره مال دی نو دومره اندازه خو ما سره هم دی. نو عجیبه دا ده چې دا اندازه خلکو دپاره کافي کېږي او ما دپاره نه کافي کېږي. نو هغه به ورته وایي چې نه، زمونږ قانون دا دی چې چا ته مال ورکو نو بیا ترېنه نه اخلو. نو دی به خپېمانه شي خو مال به ترېنه وانلي. وی دقسې به پراخي وي 7 کاله رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم فرمایي. او بیا حضور فرمایي چې د امام مهدي نه بعد بیا به په ژوند کې مزه نه وي. دی چې کله وفات شي بیا به په زندګۍ کې بیا مزه نه وي. د هغې نه وروسته بیا ژوند کاریامد نه دی، رهبر لاړو. نو دا 8مه خبره وه چې د امام مهدي صاحب په خلافت کې به انتهایی ډېره پراخي وي او مال به ښه ډېر وي. او جناب سیرت صاحب که مونږ او تاسو فکر وکړو نو دا زمونږ او تاسو زمانه هم ښکاري داسې چې امام مهدي ته نږدې ده. ځکه اوس هم که فکر کړی مال ډېر زیات شوی دی، که نه ده داسې؟ یعنې هغه غریب خلک مسکینان خلک هغه نن سبا ډېر زیات مالدار دي. رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم چې فرمایي چې هغه خلک چې هغه پسونه او میږې سره او پیلوچه به ګرځېده، په خیمو کې به اوسېده، لغړ به و، هغه به دومره بنګلې جوړې کړي چې یو بل باندې به په مارکیټونو او په قصرونو کې په یو بل فخر کوي. او همدغسې ده ښارونه دي اوس. یعنې نور خلک به پرېږدو. جناب سیرت صاحب د قبیلې د تحدیث بن نعمت نه به زه ووایم، یعنې زما په دې ژوند کې موږ ډېر فقیران او مسکینان، انتهایی ډېر. د اوسني حالت ته چې وګورو او هغه حالت ته وګورو نو ډېر فرق پکې راغلی. نو هر کله چې د جومات د امام او حالت کې فرق راځي معلومیږي دا چې نور د انتظار هغه ګړۍ په ختمېدو دي او مال د ځمکې سر ته را رسېدلی او تقریبا خلک به شکایت کوي خو تقریبا هغه غریب هم د مخکینی مالدار نه گزاره کوي. شیخ صاحب نن سبا داسې وخت چې داسې خپه کې هم د چا تیږه ولګېږي لاندې ترې قیمتي کاڼي راوتلې. نه هر شی راووت دومره ډېر دې غرونو ته. دا غرونه خو جناب سیرت صاحب د آدم علیه السلام د زمانې نه او دا سره زر پکې و چا نه راایستل. او اوس هر ځای کې لګیا دي او سره زر دي او تیل دی او پېټرول دی او هر شی دي که نه. ټول د ځمکې سر ته راغلل. جناب سیرت صاحب ډېر مالداره شو. داسې معلومیږي چې ورو ورو قصه هغه طرف ته روانه ده. الله تعالی دې زمونږ او ستاسو د اعمالو اصلاح وکړي او الله تعالی دې زمونږ او ستاسو ته توفیق راکړي چې په دین باندې عمل وکړو. مال راځي، مال به ډېر شي، هغه دومره مشکله خبره نه ده. 8م نمبر خبره دا ده چې امام مهدي به کوم وخت کې ظهور کوي. دا مهمه خبره ده. هغه خبره دا ده نو د ثوبان رضی الله تعالی عنہ روایت ته سنن ابن ماجه کې دی. رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د کعبه مبارکه په خزانه باندې به د 3 خلیفګانو د زامنو جنگ شي. د کعبه مبارکه په خزانه باندې به د 3 خلیفګانو د زامنو جنگ شي. د دې خزانه اشاره څه ته ده؟ اوس ویم درته. د 3 د دې کعبه مبارکه د خزانه باندې به د 3 خلیفګانو جنگ شي، د زامنو جنگ شي. یو به وي زمان یو بل به سم جنگ یو بل سره وکړي خو دا خزانه به یو تم ورنه کړی شي. نو چې کله دغه وخت راشي چې خلک ناامید شي او سخت جنګونه شي نو د حجر اسود او د مقام ابراهیم په منځ کې به مهدي علیه السلام ظهور وکړي او خلک به په خپله د بیعت شروع کړي. رسول الله مبارک فرمایي چې دا مو ولیده نو بیعت ورسره وکئ، که په پښو نشي ورتلی نو په خړپوسو ورشئ خو چې در نه پاتې نشي. اوس تاسو سوال ته راځم چې دا 3 خلیفګان چې جنگ کوي په دې خزانه، دا خزانه کومه خزانه ده؟ نو دې کې د علماو 3 قول دي. یو قول دا دی چې د کعبې مبارکې لاندې دلته د سرو زرو خزانه ښخه ده، اوس هم ښخه ده، خو هغوی ته به معلومات وشي چې دلته خزانه ده نو په هغې به یې جنګ کي. 2 نمبر قول پکې دا دی چې مراد د خزانې نه حکومت او خلافت دی.
دا به داسې وخت جناب سیرت صاحب چې یو خلیفه به مړ شي نو چې هغه کله مړ شي نو د دریو خلیفګانو زامن به شروع شي یو به وایي زه حقدار یم بل به وایي زه حقدار یم د حکومت د پلار غوندې به هر یو د حکومت مطالبه کوي او جنگ به دوی په دې سلطنت او په حکومت باندې نوې خزانې نه مراد دغه حکومت او سلطنت دریم قول پکې دا دی چې مراد د دغه خزانې نه هغه د فرات د غر خزانه ده چې رسول الله مبارک فرمایي چې د فرات د او د دې دریاب په منځ کې به د سرو زرو یو غر راوخیږي چې تاسو ته مې هغه دجال په قصه کې کړی وم چې هغې نه کیدی شي مراد یې دغه تیلي یا حقیقت باندې حمل دی چې دغه د سرو زرو غر دا جنگ به یې په هغې وي نو یا دغه خزانه تی مراد ده چې کم د کعبې لاندې ده یا تی حکومت مراد دی یا ترېنه هغه خزانه مراد ده نو دا درې واړه به دلته جنگ شروع کړي او سخت جنگ بشي او تر دې پورې چې مسلمانان به ډېر خفه یو ډېر بناوم چې دا څه فتنه شو دغه ځای کې به امام مهدي صاحب ظهور وکړي د کعبې مبارکې د حجر اسود او د مقام ابراهیم په منځ کې خلک به ورسره بیعت وکړي او د خبره به عامه شي چې عامه شي بس خلک به رامنډې وایي او د ده چې دی دغه به کوي بیعت به کوي لیکن دلته یو اعتراض دی اعتراض دا دی چې په حدیث کې راځي چې ظهور خو به د مشرق نه کوي او یو جماعت به را رواني او تورې جنډې به ورسره وي نو هغې نه خو دا معلومیږي چې ظهور به د مشرق نه او د دې نه دا معلومیږي چې دا په مکه مکرمه کې نو حافظ ابن کثیر صاحب تطبیق کړی حافظ ابن کثیر صاحب وایي چې ظهور په مکه مکرمه کې دی خو دغه د مشرق د طرف نه چې کوم یو جماعت را روان یو تورې جنډې ورسره وي دا به امداد دپاره را رواني د امام مهدي صاحب ملاتړ دپاره او په لاره کې به دا خلک راځي او د دې جماعت مقابله به کوي چې تاسو مه ځئ مکې مکرمې ته او دوی به په دې لارو کې هغوی سره جنګونه کوي په دې لاره کې به دومره ډېر مسلمانان شهیدان کېږي او کافران به مردارېږي په دې لاره کې جنګ کې نو بیا به یو جماعت مکې مکرمې ته راورسېږي او د امام مهدي صاحب سره به بیعت وکړي د هغه په معاونت به دا خلیفه د مؤمنانو وګرځېږي لسم نمبر خبره دا ده چې دا کم خلک د مشرق نه راځي دوی سره به تورې جنډې نو سپینې ولې ورسره نه وي دې تورو جنډو کې څه حکمت دی نو جناب سیرت صاحب د تورو جنډو کې دا حکمت دی چې دا دلالت کوي په رعب او په وقار باندې دا په رعب او په وقار باندې دلالت کوي رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم به چې کله جنګونو ته ته نو جناب سیرت صاحب هغه به تور پټکی به سره تور پټکی او جنډه مبارکه به توره وه دا هغه روب او هیبت باندې دلالت کوي د قریشو نه مخکې د کعبې مبارک غلاف چې زیړم راغلی دی شینم راغلی دی سپینم راغلی دی خو قریشو چونکې د یو بل سره ضد کو نو هغوی دا د کعبې مبارک غلاف بدل که په تور غلاف وی ولې وی دا دلالت کوي په روب او په هیبت چې دا داسې کوټه ده چې دې ته کم دشمن په سپک نظر کتلی دي نو ختم شوی دی اوس هم د کعبې مبارک غلاف چې دی هغه تور دی کله کله خلک سوال هم کوي چې د کافرانو مرکز سپینه باڼۍ ده هغه سپینه ده او د مسلمانانو مرکز کعبه مبارکه ده دا توره ده دا کار برعکس پکارو هغه توره پکار وه دا سپینه پکار وه نو جواب یې دا دی چې دا د کعبې مبارک غلاف په مختلفو طریقو باندې شوی په مختلفو طریقو باندې یعنی مختلف رنګونه پکې استعمالېده خو قریش چونکې زدیانو ځانته غیرتیان وي نو دوی تور رنګ ځکه خوښ که چې دلالت وکړي په رعب او په وقار باندې شیخ صاحب په دې دفترونو کې د مشرانو چوکۍ چې هغه هم توري آفرین او یو قیمتي خبره راته ونه کړم مهرباني سره د چا چې ګیره سپینې او تاسه واده کې هغه هم ګیره توره کړي هغه دا اصل کې په دې ښځه باندې روب زیاتوي چې زه ګوره ځوان یم نو دې تور رنګ کې یو روب شته یو وقار چې دی دا شته دا لس خبرې شو یو لسم نمبر خبره امام مهدي صاحب د عیسی علیه السلام سره ملاقات کوي
دا هم معاصر دی. په حدیث ته جابر رضی الله تعالی عنہ کې راځي رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم فرمای چې کله عیسی علیه السلام راکوش شي د مسلمانانو امیر به د مصلی نه راروستو شي او دته به وایي چې راشه مونږ ته جمع راکړه. عیسی علیه السلام ته به وایي عیسی علیه السلام به ورته وایي نه ته خپله مونږ ته مونځ راکړه د رسول الله مبارک امتیان په یو بل امیر دي او دا کرامت او اعزاز د امامت الله تاسو ته درکړی. نو عیسی علیه السلام به د عام مسلمانانو غوندې مقتدي شي د امام مهدي صاحب. دغه څوک چې امامت کوي امام مهدي صاحب دی کله چې عیسی علیه السلام راښکته کېږي دا امام مهدي صاحب. ځکه دا مې ځکه واضح کړه شیخ صاحب چې یو ورور څو ورځې مخکې لا دا پوښتنه رالیږلې وه چې کوم عیسی علیه السلام چې کله راښکته کېږي نو دلته دا امام څوک دی؟ نو دا امام مهدي صاحب وي. امام مهدي صاحب به عیسی علیه السلام ته ستو کی بله چې راځه صلی بنا مونږ ته مونځ راکړه. خو رسول الله مبارک فرمایي چې عیسی علیه السلام به انکار وکړي چې دا ستاسو خصوصیت دی چې تاسو به امامان د دې امت یې. نو عیسی علیه السلام به امام مهدي صاحب پسې مونځ وکړي او د عام خلکو غوندې به دا مقتدي وي. نو د دې نه یو دا معلومیږي چې امام مهدي صاحب به دا عیسی علیه السلام سره ملاقات کوي او د دې نه یوه بله خبره معلومیږي او هغه دا ده چې ظهور د دجال به په زمانې د امام مهدي صاحب کېږي ځکه چې عیسی علیه السلام به نازلیږي د پاره د قتل د دجال کنه. کله چې دجالي هغې پورې به عیسی علیه السلام نه وي راغلی نو د دجال د قتل د پاره به عیسی علیه السلام راځي. نو د دې نه دا معلومیږي چې د ظهور د دجال به په زمانې د مهدي کې وي خو چې کله دجال د مردارېدلو وخت راشي عیسی علیه السلام به راکوشي. د دې نه یو دا مسله چې ده دا معلومیږي. 12 نمبر خبره احادیث په باب د امام مهدي صاحب کې څومره دي؟ بله علماو لیکلي دي چې 50 احادیث په باره د امام مهدي صاحب کې راغلي دي. څه پکې صحیح احادیث دي څه پکې حسن دي ضعیف روایات هم پکې شته او د صحابه کرامو آثار اتیش دي. یو عالم دی اصفرانی ورته وایي هغه وایي د امام مهدي صاحب متعلق چې کوم احادیث دي هغه حد د تواتر ته رسیدلی دي. دا خبره زه ځکه کومه چې ډېر خلک داسې خلک ډلې راوتلي دي چې هغه د امام مهدي صاحب نه انکار کوي. شیخ صاحب همدغه زمونږ خپرونه د قیامت د علایمو چې دجال څوک چیرته دی په هغې باندې بعضو کمنټونه کړي وو ویلي چې دجال نشته امام مهدي نشته. بعضې تاسو به لیدلي په سوشل میډیا کې داسې خلک چې ځان ته د عالمانو نسبت کوي هغه هم دا وایي دجال نشته امام مهدي نشته والله قسم هم کوي چې عیسی علیه السلام نشته. بیا څه خبرې دي؟ جناب سیرت صاحب د هغې درته زه مین پوینټ ووایم بله صاحب چې دوی ولې انکار کوي د دجال نه یا ولې انکار کوي د امام مهدي صاحب نه. د هغې وجه دا ده چې دوی منکران د احادیثو دي او دوی وایي زموږ دپاره قرآن کریم کافي دی. هغه یو قاري لګیا دی په دې میډیا باندې وایي چې زه خو حدیث منمه او قرآن کریم منمه خو حدیث قرآن کریم ته وایي حدیث چې دی ومن اصدق من الله حدیثا دغه کوم آیاتونو کې او احادیثو کې چې د حدیث لفظ د قرآن دپاره استعمال شوی دی نو هغه په قرآن کریم باندې حمل کوي نو دا باقي احادیث نه مني او رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم په دې باندې سخت رد کړی. مشکات شریف روایت دی رسول الله مبارک فرمایي زه تاسو پیدا نه کم چې یو له تاسو نه په خپل بستره باندې ناستي او خلکو ته وایي چې کوم شی په قرآن کریم کې موږ به د هغې اتباع کوو او کوم شی چې په قرآن کریم کې نه وي موږ به هغه موږ نه منو. رسول الله مبارک فرمایي څنګه چې الله تعالی کوم شیونه حرام کړي دي داسې د الله تعالی پیغمبر هم څه شیونه حرام کړي دي. بله او بیا حضور فرمایل خبردار ما تاسو د پاره د کورونو د اوسېدلو والا خورونه چې دي حمر اهلی دا ما تاسو د پاره حرام کړي دي. دوی بیا دا وایي چې
پیغمبر ته دا حق نه دی ورکړ شوی او پیغمبر دا صلاحیت نه لري چې یو څه حرام کړي. جناب سیرت صاحب دا خبره که دوی کوي نو دا د قرآن کریم د آیت نه خلاف ده. الله تعالی فرمایي وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى. زما پیغمبر د خپل نفس او د خواهش نه خبرې نه کوي بلکې نه دی مګر دته یو وحی کړی شوی ده. رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم چې کومه خبره کړې ده هغه د الله خبره ده خو په وحی خفي سره یعنی وحی مطلوع او جلی سره نه ده. نو دا کم ملګري چې امام مهدي صاحب نه انکار کوي یا د دجال نه انکار کوي اصل کې دوی انکار د احادیثو نه کوي او دا خبرې خو په احادیثو کې ثابت دي او خيار په دې نه دي چې د قرآن کریم اثبات هم په حدیث دی کنه چې حدیث نه مني نو قرآن کریم به څنګه مني. دا قرآن کریم د الله تعالی کتاب دی نو تا ته ویلي دي یا جبرئیل علیه السلام درته راغلی دی په کوم دلیل باندې دا د الله کتاب دی نو دا به رجع احادیثو ته کې اجماع ته به کې نو قرآن کریم د الله کتاب منل دا موقوف دی په احادیثو باندې. دا بیا یو مستقله موضوع ده چې حدیث په شریعت کې او په اسلام کې دلیل دی که نه دی که موږ او تاسو الله تعالی ژوند راکړو درته انشاءالله بیا یو بحث وکړم. 14 نمبر خبره د مهدیتوب دعوه مخکې خلکو کړې ده. څومره خلکو کړی دی نو زه برته 9 نفره یاد کړم چې ځان ته مهدي ویلي. اول نمبر شیعګان وای من د مهدي انتظار کوونکي یو. د کم مهدي چې من انتظار کو داغه نوم دی محمد بن الحسن العسکري د نوم دی او دا د اولاد د حسین رضی الله تعالی عنہ د امام حسن نه دی او دا په 260 سنه کې غار سامرا ته داخل شوی دی او الته اوسیږي دغه وخت کې چې کوم وخت کې داخلېدو نوې عمر 15 کاله او هر ځای کې حاضر او ناظر دی اوسم او د خلکو په خبرونو باندې او په حالاتو باندې صحیح خبر دی خو لیکن زمونږ د سترګو نه غایب دی خو موږ په انتظار کیو چې ظهور به وکړي. خو جناب سیرت صاحب د شیعګانو دا خبره د روافضو دا خبره دا بې ځایه ده. یو خبره دا ده چې د محمد بن حسن العسکري چې دوی ورته مهدي وای د دې په وجود باندې هیڅ دلیل نشته د ځان نه وایي. دویم نمبر خبره دا ده چې 260 سنه کې د عمر 15 کاله او دی غار ته سامرا ته داخل شو نو اوسم ژوندی دی نو دا دومره اوږد عمر ورکول د الله تعالی په دې عادت جاری نه دی. یعنی انبیاء کرامو ته دومره عمر نه دی ورکړی چې اوسه پورې لا ژوندی دی. درېیمه دا ده چې د په دې غایبوالي کې څه حکمت دی راوځي ولې نه خلکو ته امر بالمعروف په کار داد چې وکړي نهی عن المنکر وکړي. دا مسلمانان څومره مشکلاتو کې دي نو د دې په دې غایبوالي کې حکمت څه دی هېڅ حکمت پکې نشته. معلومیږي دا چې دا ټولې خبرې دا د ځان نه دي که شیعګان دا وایي نو دا غلط وایي. دویم نمبر عبدالله ابن سبا ویلې چې امام مهدي حضرت علی رضی الله تعالی عنہ دی. وی حضرت علی صاحب خو شهید شوی دی خو بیا به راځي په آخره زمانه کې به وی دی بیا دنیا ته راځي نو دی حضرت علی صاحب ته مهدي وایي. دریم نمبر مختار ابن عبید الثقفي یو لوی فتنهګرو او د په عراق کې ډېره لوی فتنه جوړه کړې وه او بیا عبدالله ابن زبیر صاحب ورپسې خپل ورور ولېږه مردار یې نو مختار ابن عبید الثقفي وی چې امام مهدي چې دی محمد ابن الحنفیه دی د ده نوم محمد دی او دا د حضرت علی صاحب زوی دی او حنفیه مور ده د مور نوم خو نوم د دې خوله بنت جعفر ده رضی الله تعالی عنها خو دې ته حنفیه ځکه وایي چې د دې د مور تعلق او ربط چې دی دا د بنو حنیفه قبیلې سره نو دې ته محمد ابن الحنفیه وایي. نو دا مختار ابن عبید الثقفي به وی چې امام مهدي دغه دی. څلورم نمبر کیسانیان جناب سیرت صاحب دا یو فرقه ده د کیسان اتباع دي. کیسان د حضرت علی رضی الله تعالی عنہ
یو آزاد شده غلام او دا د دغه فرقې رئیس دی. بله نو هغوی به دا وي چې امام مهدي چې دی عبدالله ابن معاویه دی. وی دا امام مهدي دی عبدالله ابن معاویه او ابن عبدالله ابن جعفر ابن ابي طالب دا هغه دی. 5 نمبر یوې ډلې دا ګمان کو چې امام مهدي چې دی محمد ابن عبدالله ابن حسن ابن علي دی. د امام حسن صاحب د زوی نوم عبدالله دی او د هغه د زوی نوم دی محمد. یعنی د امام حسن صاحب لمسی وی دا امام مهدي دی. او د د لقب نفس زکیه دا هم یو ډېر نیک سړی او تقوادار او پرهیزګار او دومره پرهیزګار او چې د خلکو وی دا امام مهدي دی. او د خلکو په دې کې یو چلو او چل دغه وخت کې د عباسیو چې کوم خلیفه و هغه ډېر ظالم و. خلکو سره ډېر ظلمونه کول او زیاتی کو خلک یې تنګ کړي. نو خلکو دته امام مهدي وي چې امام مهدي چې رسول الله مبارک وی چې راځي به نو د مسلمانانو نه به شر او فساد دفع کوي. نو دته وی چې ته وزه د مقابلې ته. نو د دې دپاره ورته امام مهدي وي خو هغه مقابلې ته رونوت. ډېر نیک سړی ویل به زه دا کار نه کوم. 6 نمبر کس چې د مهدیتوب دعوی کړې وه د هغه نوم د عبیدالله ابن قداح. دا په سنه 325 کې دا مړ دی. د تره یهودي او دی په خپله د یو فرقې مشر قرامتو ورته وایي. او دا هغه دی چې مسلمانان ډېر وجلي او مسلمانانو سره ډېر ظلم کړی. او علما وایي په فتنې او په الحاد کې دا قرامته ډله سره د دې رئیسه د یهودو د نسواراو نه ډېره مخکې وه. دوی چې مسلمانانو ته اسلام ته کم ضرر رسولی دی جناب سیرت صاحب دومره هېچ چا نه دی رسولی. 9 نمبر چې د مهدیتوب دعوی کړې وه هغه محمد ابن عبدالله بربري دی. محمد ابن عبدالله بربري د مهدیتوب دعوه کړې وه. دا په سنه 514 هجري کې ظاهر شوی او ویلې به چې زه د نسل د حسن ابن علي نه او رسول الله مبارک ویلی دی چې دا به د نسل د امام حسن صاحب نه وي. وی زه د هغې د نسل نه یم او زه مهدي یم. نوم او ولد هم تیار برابر و کار برابر کړی و. نو دا ډېر مکار و جناب سیرت صاحب او ډېر چلباز و. داسې کار و یو ځل وکړو چې خلک یې راغونډ کړ او قبرونه یې په هدیره کې جوړ کړه داسې د کوټو غوندې شکل او د شپې پکې خلک کېنول په دې قبرونو کې او یې پاسې ورباندې صحیح هدیره جوړه کړه. خلکو ته وی زه امام مهدي یم. خلکو ورته نه به ویل راځئ اسانه کار دی د مړو نه به پوښتنه وکړو. که مړو زما په باره کې وی چې ته امام مهدي خو صحیح ده کنې بس نه صحیح. ټول خلک را روان شو ورسره. دا هر څوک مني نو. هدیرې ته راغی او غاږ یې ورباندې وکړه السلام علیکم. هدیرې نه غاږ راغی وعلیکم السلام. ډېر خلک وو. خلکو حیران شو چې مړو خبرې شروع کړې او عجیبه دا دی چې موږ یې خبرې واورېدې او بیا یې ورته وویې چې ای مړو زه تاسو نه یو پوښتنه کوم زه څوک یم؟ ورته وی انت المهدیو ته امام مهدي والله انک صادقون او ته رښتینی خلکو له پکار دا دی چې تا سره بیعت وکړي. خلک حیران شو چې یا خدایا مړم خبرې شروع کړې مړی پیژني او موږ نه پیژنو بس خلکو سره بیعت وکړو چې دا امام مهدي دی. دوی چې واپس لاړو نو د شپې ورپسې راغی چې اوس هسې نه چې دا خلک زه د قبرونو نه روباسم او زما دا فریب ښکاره نه شي. خلکو ته ونه وایي چې امنګه وو. نو بس هغه جناب سیرت صاحب قبرونه پې ور وغورځول او ټول یې مړه کړه. څومره ښې ورسره کړي هغه یو نفر یې باندې پرې نه خو ټول یې هملته په دې قبرونو کې ژوندي ښخ کړه. دا دومره غټ ظالم و ډېر چلباز. 8 نمبر چې د مهدیتوب دعوی کړې ده محمد ابن احمد ابن عبدالله سوداني. محمد دی او د پلار نوم یې احمد دی او د نیکه نوم یې عبدالله دی. د مهدیتوب دعوه کړې او په سنه 302 کې
دام یو زاهد او صوفي خو صوفیت سره چې جناب سیرت صاحب علم نه بیا ته دا شی جوړي لاره ته ورکه عمر چې 38 کالو ته ورسېد وی انا المهدي وی زه مهدي ما او ډېر خلک ورته میلان ځکه چې د خلک د تقوا او د پرهیزګارۍ نه ډېر متاثر او جناب سیرت صاحب د ډېرو کافرانو سره جنګونه وکړه او د مسلمانانو سره ډېر امداد هم کړی دی نو د ډیرو خلکو په زړه کې دا شک راتلو چې دا چیرته مهدي نه وي ځکه چې هغه علامات خو ټول ښکاره کړي دي خو لیکن احادیثو نه معلومیږي چې دا هغه مهدي موعود نه و دا مهدي نه دی. 9 نمبر محمد بن عبدالله قحطاني دا په سعودي کې په ریاض کې ښکاره شو په سنه 1400 کې او مسجد حرم ته راغی او حجر اسود او مقام ابراهیم سره ودرېدو تمثیلی بیخي صحیح او غاګ یې وکړو چې زه مهدي یم به د سعودي حکومت ترې راتاو شو که نه او بس حرم یې محاصره که او ملته یې مړ که به دا فتنه د هغه په مرګ باندې دا ختمه شو. دې 9 کسانو دعوه چې دی د مهدیتوب کړی دی. یو ما هم لیدلی د پاکستان کې قصخانۍ کې یو مکتبه وه او سعودي کې ویلي چې زه مهدي یم هغوی رانیولی او سم یې والی او بیا را شړلی نو ما ته یو کرت کتاب اغوستو ما ورته وی چې ما داسې اورېدلي دي چې تا د مهدیتوب دعوه کړې خان د امام مهدي ته ورغلی او دلته ورغلی دنه مې کتاب اغوستو کتابخانه کې نو ویا ما دعوه کړې وه ما اوس امام مهدي یې که نه یې ویلي یمه خو اوس هم یم ما ورته چې څنګه وی چې مهدي ښه سړي ته وایي او زه ښه سړی یم نو ما ورته ویلې د پیغمبر بد سړي ته وایي تا خو هغه لوړ دی نو بیا د پیغمبري دعوه ولې نه کوي نو با سړی ډېر قمقلي نو دام انتهایي قمقلو نو دا 9 کسانو په کتابونو کې راغلي دي چې دوی د مهدیتوب دعوه کړې ده. 14 نمبر خبره دا ده چې اوس موږ فرق څنګه کوو چې وی پیژنو اوس دا یو مشکل دی اوس که څوک د مهدیتوب دعوه وکړي چې زه مهدي یم نو مو تا به ورسره څه کوو نو چې نوم یم دی ولد یم دی خو بیا ده سره څه کوې نو علماو فرمایي چې تاسو به 15 فرقونه کوئ منګې فرق معلومو دا صحیح مهدي دی دا غلط دی. اول نمبر فرق دا دی چې کوم صحیح مهدي هغه خلک بیعت ته نه رابلي چاته نه وایي نه خلک په خپل راځي ورسره بیعت کوي او دروغجن چې جناب سیرت صاحب دا خلق مجبوری په بیعت دا فرق شو. 2 نمبر فرق رسول الله مبارک فرمایي د نوم به زما د نوم سره موافقي او د پلار نوم به زما د پلار د نوم سره موافقي او د دروغجن مهدي چې د اکثر نوم کې فرق یا د دکی یا د پلار کې. 3 نمبر دا چې په نسب کې به حسن ابن علي صاحب ته رسیږي او دروغجن نسب هغه نه لري. 4 نمبر دا د چې هغه صفات د مهدي پکې پکار دی چې مخامخ تندي سره به ویښته کمی او پوزه به پورته وي راځه. 5 نمبر هغه وخت کې چې کوم حالات دي د امام مهدي د ظهور حالاتو ته بګورو هغه حالات شپږ دي. اول نمبر هغه صحیح مهدي به د یو خلیفه د مرګ نه بعد چې اختلافات پیدا شي نو هغه وخت کې به ظهور کوي په هماغه ملک کې په هماغه وطن کې. مقصد دا دی چې اول به یو خلیفه مړ شي بیا به د هغې نه وروسته یو جنګ جوړ شي او هغې کې به امام مهدي صاحب څه شي او دا دروغجن چې دی نو دا خو دغه وخت سره نه موافق کیږي نه. 2 نمبر دا دی چې ځمکه به د ظلم او د زیاتی نه ډکوي داسې وخت کې به امام مهدي صاحب ظهور کوي. 3 دا ده چې دا جنگ به د 3 خلیفګانو د زامنو وي او جنگ به په حکومت وي خپل منځ کې په خپلو منځونو کې او حکومت به یو ته ونه رسیږي. 4 نمبر دا دی چې مهدي به نیک او صالح سړی وي مدبر به وي مفکر به وي د مسلمانانو د اصلاح فکر بور سره هوښیار به وي عقلمند به وي. 5 نمبر مکه مکرمه کې به ظاهریږي او 6 نمبر د سره به بیعت کیږي په مابین د حجر اسود او د رکن
د مقام ابراهیم سره. مقام ابراهیم. نو دا د دې علاماتو نه موږ پیژنو چې دا علامات په چا کې وو، دا صحیح امام مهدي دی او که نه دا به دروغجن دی. بله. 15 نمبر هغه دا ده چې اوس امام مهدي صاحب ژوندی دی که نه؟ اوس امام مهدي صاحب شته که نشته؟ شته که نشته؟ نو جناب سیرت صاحب په حدیثو کې کتابونو کې خو ما څه پیدا نه کړ چې اوس فی الحال دا زمونږ او ستاسو زمانه کې څه حال دی. لیکن د اولیاو د بزرګانو د اهل کشفو نه چې چا په نسبت باندې د بزرګانو خبره او پې اثر کوي او میلان ورته کوي، د بزرګانو د اولیاو نه ما اورېدلی دي چې امام مهدي صاحب پیدا شوی دی او عمر ځوانۍ ته رسېدلی دی او عن قریب به ظهورو کی. دا ټول علامات به زر دی چې ښکاره شي. او کوم ملګرو ته چې د اولیاو د نیکانو خبره مزه نه ورکوي، نو بس صحیح ده، هغوی د انتظار کی او که نه مني نو هېڅ مشکل نشته. خو کتاب خبره نه ده، دا د اولیاو د بزرګانو او د اصحاب الکشف خبره مې درته وکړه. او د علاماتو نه چې زه سوچ کومه نو داسې معلومیږي چې کار رانږدې دی، کار رانږدې دی. 14 نمبر خبره اخیری. بله. موږ به څه کوو؟ جناب سیرت صاحب ډېرو ملکونو کې داسې دی چې د امام مهدي صاحب د راتګ اوازې دي او خبره خوره ده، نو ډېر خلک د دنیا کارونه نه کوي. بله. وی څه کوم چې زه مارکیټ او نو قیامت دی نو. او څه کوم چې دی نو چې امام مهدي صاحب راځي، بله. نو زه به بنګلو څه وکړم، زه په قصرونو څه وکړم، نو بس جومات کې ناست وي چې بس پرېږده. بله. نو ډېر خلکو د امام مهدي صاحب د راتګ په انتظار کې د دنیا کارونه پرېښودل او ډېر خلک داسې دي چې هغوی د دین کارونه هم پرېښودل. زه مدرسه څه کومه، بله. زه درس څه کومه، هسې مړه کېږو او امام مهدي صاحب را روان دی، نو بیا څه ضرورت دی؟ نو موږ او تاسو به دا کار کوو که نه؟ دا کار به نه کوو. د امام مهدي صاحب راتګ دا مفوض الله دی. بله. هغه معین وقت علی الیقین دا صرف الله تعالی ته معلوم دی. موږ او تاسو ته حکم دا دی چې موږ دنیا کې اوسیږو، د دنیا د کاروبار نه هم لابودي ده، آخرت ته به ځو، د آخرت د امورو نه هم لابودي ده. انسان چې د جناب سیرت صاحب یو دا ظاهري بدن دی او یو یې زړه دی. ظاهري بدن د دې تعلق به د دنیا سره وي. موږ تاسو خېټه لرو، خوراک کوو، چکاک کوو، خپلوان لرو، نو تجارت به هم کوو، د دنیا کاروبار به هم کوو، خلکو سره به تعلق هم ساتو، ځکه د ظاهري بدن تعلق مو د دنیا سره دی. او په انسان کې مهمترین شی قلب دی، نو د زړه تعلق به آخرت سره ساتو. که د دنیا کار هم کوو نو خو په نیت د آخرت به کوو. تجارت دې دپاره کوو چې زه پیسې وګټم او ما ته الله تعالی په دې آخرت راکړي. د دنیا کار دې دپاره کومه چې زه په آخرت وګټم. نو سړی به د امام مهدي صاحب د انتظار دپاره نه د دنیا کار پرېږدي نه به د آخرت کار پرېږدي. بس هغه خو به موږ او تاسو انتظار کوو چې کله راغو الله تعالی مو د هغې ملګري کړي او هسې نه چې په خلکو کې شو چې موږ مړه کړي. ما خو پیدا نه کړه، خو د علماو نه ما اورېدلی دي چې امام مهدي صاحب کله ظهور وکړي نو د 80,000 علماو نه به هم سر پرې کوي. الله اکبر. علما خو په دې تمه دي چې موږ به د ده ملګري یو، خو هسې نه چې په هغه علماو کې رانه شو چې زموږ نه سر پرې نه کړي. نو جناب سیرت صاحب ویریږو به د خپل عمل اصلاح به کوو، د دنیا د اعمالو اصلاح به هم کوو، د آخرت د اعمالو اصلاح به هم کوو، او موږ به د امام مهدي صاحب په انتظار کې ترک د اعمالو نه کوو. شیخ صاحب تاسو یادونه وکړه چې امام مهدي صاحب به د 80,000 علماو نه هم سر پرې کوي. امام مهدي صاحب به جنګونه کوي؟ امام مهدي صاحب به جنګونه کوي او مسلمانان به سره یو ځای وي، دی به قایدي، دی به حاکمي او دی به د شر او د فساد والا خلکو سره جنگ کوي. څوک چې په ځمکه کې فساد کوي، شرونه کوي، که هغه کافر دی که مسلمان دی، خو چې ځمکه کې فساد کوي هغه به ټول مړه کوي او ځمکه به د عدل او د انصاف نه چې دی دا ډکوي. داسې اشارې شوي که نه شیخ صاحب چې د دې فدایان، د دې عسکر څوک به وي، د کومې علاقې به وي
افغانستان نه پکې ګوته نیول شوې که نه؟ جناب سیرت صاحب احادیثو کې خو دغه جماعت چې د امام مهدي صاحب به ملګرتیا کوي او د هغې معاونت به کوي نو هغه خراسان ویلی دی بله او مشرق طرف یې ویلی دی نو مشرق طرف خو افغانستان دی او ایران دی بله افغانستان مخکې نوم خراسانو نو د خراسان سه حصه اوس پاکستان کې شامله ده او سه حصه په ایران کې شامله ده بله دا خراسان د دې لوی افغانستان دا نوم نو د افغانستان نه به دغه هغه لوی افغانستان نه اعتبار خو هغه اصل ته دی که نه دی عارضي ته نه دی نو د لوی افغانستان نه به یو کلک جماعت روانیږي او دا به د امام مهدي صاحب معاونت کوي او د هغه ملاتړ به کوي او انشاءالله چې دا جهاد او دغه منقبت به الله تعالی افغانانو ته ورکوي او ما تاسو ته وی چې افغانان ډېر فضایل لري زمونږ ملګري دي نور خفه نشي خو ډېر فضایل لري دا ما سره تاریخ دمشق دی او په هغې کې د ابو کبشه رضی الله تعالی عنه روایت دی هغه فرمایي چې کوم کافر قوم ته الله تعالی د ختمېدلو اراده ولري نو افغانستان سره په جنگ کې افغانستان ته راولي به دی ختم کړي مونږ او تاسو چې سوچ وکړو دا چنګیز خان او هلاکو خان دا چې الله تعالی تباه کړي په افغانانو په لاس یې تباه کړي انګریزان چې دي دا د افغانانو په لاس باندې تباه کړ دا زموږ ستا په دې ژوند کې روس الله تعالی ختم نه کړ امریکا الله تعالی ختم نه کړه نو دا منقبت به انشاءالله الله تعالی افغانانو ته ورکوي چې دا افغانان به د امام مهدي صاحب ډله ګرځېږي او الله تعالی دې موږ ته هم دومره ژوند راکړي چې په دغه ډله کې شامل شو او د هغې په اتباعو کې مو الله تعالی راولي آمین. مننه شیخ صاحب دا چې د خپرونې د پای شېبې دي مننه کور مو ودان. درنو لیدونکو له تاسو هم مننه چې تر دې دمه را سره وئ خو یو ځل بیا یوه غوښتنه او یادونه کوم هغه دا چې زموږ خپرونې ډېری ورونه راخلي او په خپلو چینلونو کې نشروي خیر دا د هغې پورې اړه لري خو غوښتنه مو دا ده که څوک له تاسو نه کومه غوښتنه لري زموږ همدغه دوه ادرسونه دي چې سیرت یوټیوب چینل دی او همدارنګه سیرت فیسبوک پاڼه ده هغې کې زموږ د وټساپ شمېره شته که تاسو نه چا څه غوښتنه لرله کولی شئ موږ سره زموږ د وټساپ په شمېره باندې چې زه به یې هم وایم چې 0 باندې کولی شئ چې موږ سره رابطه وکړئ تر بیا چې ستاسو په درانه خدمت کې حاضرېږو تر هغې هم په لویه مهربانه رب سپارو هر چیرې چې یاست روغ جوړ خوشحاله اوسئ